بسم الله الرحمن الرحيم سلی رشتما سپارا د سورۃ حامیم السجدہ 40 نمبر آیت کریمہ دی د سورۃ حامیم السجدہ سلوی ختم نمبر آیت دے دا سلی رشتما سپارا رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہ قولی سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك وبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين يلحدون في آياتنا لا يخفون علينا أفمن يلقى في النار خير أم من يأتي آمنا يوم القيامة اعملوا ما شئتم إنه بما تعملون بصير آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين إن الذين بشكها وكسان يلحدون شيء الحاد كي کاغ چلی گی الحاد سملارنا کگی دو توی یلحدونا چی الحاد کئی کگی گی فی آیاتنا زمونگا آیتنو کی زمونگا خبرو کی لا يخفون علينا دوی پٹن دی زمونگنا اللہ پاک فرمائی سوک چی زمونگا آیتونو کی زمون خبرو کی کاغ چلی دا زمونگ نا پٹن دی خکار دی رات افمن یلقا فی النار آیا محق سوک چغرزی گی با بہور دا جہنم کی خیرن دے بہتر دے امن یا حق سوک یعطی چرازی با آمنن امن سرا یوم القیامتی بورزد قیامت آیا آغا سوک بہتر دے چیز دوزہ خور کی بغرزی گی
او کاغذ سوک بہتر دے چھے قیامت پر رزبان دے با امن و آمان سارا رازی اعملو ما شئتم عمل کا وئی سموچ خواخی اللہ وئی وئی کوئی سموچ خواخی کوئی انہ بما تعملون بصیر بے شک اللہ پاک بہاغ کارون باندی چتا سی کوئی لدن کے کتن کے دے بے شک آکم خلق چزمنگا آیتن کی کجروی کئی ٹیڑا پن اختیار ہے کاغ چلی کاغ دا اللہ آیتن کی کو گوالے حضرت قتادہ رحمہ اللہ تو قرآن شریف مفسر تیر شوے دے اغوی مانا کئی در منصور تفسیر را نقل کرے دے دا اللہ خبرو کی دا اللہ آیتنو کی کوک چلی دلو دا دیو مانا دادا دا اللہ دا آیتنو کما تقاضا دا پاغی باندی ایمان نروڑی نعوذ باللہ من ذالک یا ایمان پیروڑو خو مستقیم پاتے نشو استقامت سرا برقرار پاتے نشو او یا دا آیتونو تکذیبیو کو دا اللہ خبری جھٹلاو کی دروغی گنلی دا ٹول دا اللہ آیتونو کی کو گوالے دی اللہ دیم بچ کی اللہ فرمائیو دا خلق مونا سپٹ نری تیلا با دوزخ کی عذاب ورکو کم سڑے چھ جہنم کی غرزی گی یعنی کافر آغا خدے اوکا آغا کس چھ دے قیامت پر از باندے با امن و آمان سر جنت ترازی او بیا اللہ باک یرول دا پارا فرمائی چھ سم زلکی رازی کوئی سم خوخی کوئی تاسو چې سم کوي الله باقی ویني ګوري قدرمندو آیت کریمه کې داغه خلق بدواله بیان شوه دي ناکارواله چې دا الله آیتونو کې الحاد کوي الحاد د کفر یو قسم دی الحاد د کفر یو خاص قسم دی د عربی گرامر دا طالبان مليان پدی پویږي د دې ماده اصلي چې دا اغا لحد دی لام حادال لحد د قبر دا یو شق چې په اڑخ کیو کنستلی شیغیت ام لحد ہوئی دکا قبر سیدھا لان دی روانی کنی ہے دا کٹ پا اندازہ بان دی لان دی روانی او مرچہ لان دی کنی خبیا والا قبلی طرف تا دو گدو چکم بازو دی دیکی اوورکوٹے غن تا تاخ بل جوڑ کی اغیت لحد ہوئی دام د دې عام قبر نا یو طرف ته مائل کوږي پسې د باندې ني خیر دا خو د ډکشنری او د لغت خبره ده د قران او د حدیث په جبه کې د قران شریف او د حدیث مبارکه او په اصطلاح کې
د الله د آیات قرآنیونا عدول او انحراف تا الحاد وی آیات رات یوسو یوزت پبل روان شم د الله خبرنا انحراف مخړول دیت الحاد وی د لغت د معنی په اعتبار سره خو بیا الحاد عام دی صراحتن طور باندې سړی انکار کوي نعوذ باللہ یا اور کې فاسد تعویلات کوي او بہانہ جوړي او بیا ته مخاړي خو عام طور سره الحاد داسې مخړولو ته وایي چې په ظاهر کې خود قرآن او دو قرآن پایتون باندی دے ایمان او دو تصدیق دعویٰ کئی چیزا ما پا قرآن شریف او دو قرآن شریف پا آیتون ایمان دے خود دید پاردا سی ماناگانی دو خپل طرف نہ جوڑی چیزا قرآن او سنت دو نصوصو نا او دو جمہور امت نہ خلاف وی چاہے سر دا قرآن مقصد الٹکی حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما تا دے آیت پا تفسیر کی دے الحاد مانا دا شان نقل شویدہ الالحاد هو وضع الکلام غلا غیر موضعی الالحاد هو وضع الکلام غلا غیر موضعی اللہ چې دې آیت کې فرمایلی دي چې کوم کسان زما آیتونو کې الحاد کوي ابن عباس رضی اللہ عنہما خپل شاگردانو ته د الحاد معنا کړی دا خپل مقتدیانو ته چې الحاد دې خبره ته وایي چې دا الله کلام دا غیو معناوی او یو کس ترینا بلا مانا واخلی یعنی بیزا یا دا اللہ کلام کس کی بیزا یا دا اللہ کلام کس کی نو اللہ فرمائی دا خلق مانا پٹن دی الحاد یو دا سے کفر دے چھ دے خدا د خلقو نہ پٹئی و اللہ فرمائی مانے نشی پٹولے باطل تاویلات کئی باطل تاویلات چاہے سر دا قرآن حکم بدلی گی تا ٹول کفر دے اور گمراہی دا خلاصہ دا دا چ الحاد یو قسم لا کفر نفاق دے دا منافق چ کم کفر یو پٹے ساتھی دا شان ملحد ہم دے چ دا اللہ دا آیتونو دا پار دا زانا مانا گان جوڑی دا سی مانا جوڑ کی چ آغا دا قرآن دا بل نس او دا پیغمبر علیہ السلام دا سنت دا اصول دا اسلام سر بالکل منافی وی امام ابو یوسف رحمہ اللہ کتاب الخراج کے فرمائلی دی ذالک الزنادقۃ الذین یلحدون وقد کانوا یظہرون الاسلام دکشان وی اغا زندیقان خلقم دین کم چی الحاد کئی او بظاہر کے دے اسلام دعویٰ کئی د امام ابو یوسف رحمہ اللہ د کتاب الخراج د زندیق چکم تعریف کړی دی دین معلوم مدا شو چې د ملحد او د زندیق د دواړو یو معنا ده ملحد او زندیق دا سی کافر ته وایي چې په ظاهر کې د اسلام دعوه کوي او حقیقت کې د اسلام د احکاماتو د تعمیل نه انحراف کوي
او بہانہ ولا جوړی د قران معنی د ځان داسې جوړی کی چاغا د نصوص قرآنی او د سنت او د امت د اجماع خلاف دا سکستا دی آیت کی اللہ پاک ملحد ویلو زما مخت معرف القرآن جلد اوم پروتے حضرت مولانا مفتی محمد شفیع رحمہ اللہ فرمائی اس زمانے میں ایک طرف تو دین اور احکام دین سے جہالت اور غفلت انتہا کو پہنچ گئی وی زمون دے زمانہ کی یو طرف تا خود دین او دا دین دا مسلونا ناپہتیا او غفلت خہت ترسدلے دا دین غٹی غٹی خبری غاٹے غاٹے بنیادی بنیادی خبری آغی پوئی گمنا او غم امراسر نشتا دی که غم دے راسر خود دی دے چی خوا غندم خواو خرم خسور لیکی وگرزم باس نور سابا چشوی دی نو دې زمانہ کې یو طرف ته دین او د دین مسلې په دین اپهتیا ده جہالت ته نه پويږي انسان او بل طرف ته غافل ام یم داس غافل چې غفلت می انتها ته رسیدلې وي خېګم بلا کلا کنه لیکه پڑھے لوگ بہت سے ضروریات دین سے بھی ناواقف رہتے ہیں دانوی لکا پڑا خلق چی ایجوکیٹڈ ورتوے لکی اور پی ایچ ڈی کڑی وی اور ڈاکٹر وی اور پروفیسر وی دا دین دا ضروریاتو نا ہم نا واقف ای غریب دوسری طرف جدید بے خدا تعلیم جس کی بنیاد ہی مادہ پرستی پر ہے کچھ اس کے اثر سے اس پر مزید یورپ کے مستشرقین کے پھیلائے ہوئے اسلام کے خلاف شبہات و اوہام سے متاثر ہو کر بہت سے ایسے لوگوں نے اسلام اور اصول اسلام پر بحث و گفتگو شروع کر دی ہے جن کو اسلام کے اصول و فروع قرآن و حدیث کے علوم سے کوئی واسطہ نہیں بیا بل طرف تا اغا تعلیم نوے تعلیم چاہی کی تو خدا پرستے سا اثر نشتا اور بنیاد پا مادہ باندے دے مادہ و گٹلش دا غید اثر نا پا دے باندے نور زیاد دا یورپ دا مستشرکینو خوارشوی دے اسلام خلاف شبہات و وہمون آغین متاثر شی خلق اسلام او اصول اسلام باندے غیبیا گفتگو کئی اور بحث کئی او غد اسلام اصول اور فروع دا قرآن دا حدیث دا علوم و سرداغی حس واسطہ نی انہوں نے اسلام کے متعلق اگر کچھ معلومات بھی حاصل کی ہیں تو اہل یورپ دشمنان اسلام سے حاصل کی ہیں اگر اسلام متعلق سے معلومات حاصل کری ہوئی یورپ والاونا تو اسلام دو دشمنان انہیں دے اسلام تعلیمات حاصل کری دے اسلام پہ تعلیمات وہ مسلمان خب ہوئی گی اور کافر وہ بھی خب ہوئی گی مات زما اسلامیات سوک پڑا ہوئی کافر ایسے لوگوں نے قرآن و حدیث کی نصوص قطعیہ ضروریہ میں طرح طرح کی باطل تاویلیں کر کے شریعت اسلام کے متفق علیہ اور نصوص قطعیہ سے ثابت شدہ احکام کی تحریف کو اسلام کی خدمت سمجھ لیا
ویدا سے خلق و دا قرآن و دا حدیث چکم نصوص قطعیہ ضروریو پاغی کے قسم قسم باطل ناحق تاویلونو کو اور دا شریعت اسلام متفق علیہی اور نصوص قطعیہ نا ثابت شدہ احکام اغی کی تحریفو کو اور دیتا دا اسلام خدمت ہوئی چمگم دا اسلام خدمت کو. جب ان سے کہا جاتا ہے کہ یہ کلا کفر ہے ورتویلے شجدا ہو کارا کفر دے تو وہ مشہور ضابطہ کا سہارا لیتے ہیں کہ ہم اس حکم کے تو منکر تو نہیں بلکہ ایک تعویل کر رہے ہیں, اس لیے ہم پر یہ کفر عائد نہیں ہوتا. مشہور ضابطہ بھی آوے